حميد إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال تعالى في شان حبيبي ومحبوبه في مقام الآخر إن الله وملائكته يصلون على النبي یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود شریف ومنا محبت صلی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم وصلی علیہ. زما لرې نږدې نه راتلونکو مسلمانانو وروڼو تاسو ټولو ته زه خوش آمدید هرکلی وایم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ما عزتمندو نن 10 ربیع الاول دی، اسلامی میاشت دی، دریم میاشت دی، 10 تاریخ 1444 ہجری، جمعہ مبارک ورځ دی. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چونکه د میاشت سره نسبت دی، په دې میاشت کې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم دنیا ته تشریف هم راوړی دی او دنیا نه تشریف هم وړی دی. نو پکار دی چې محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم ذکر وشي په دې میاشت کې. ما عزتمندو عاص بن وائل کله چې نبی علیہ السلام بچای وفات شو، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو دوی محمد ابتر النسل، نعوذ باللہ من ذالک، محمد چې دی د نسل ختمېدونکی دی، دا څو ورځې د مسلمان دی ناس پوي پاس پوي دا به ختم شي. ما عزتمندو تاسو پورا قرآن وګورئ، د نبی علیہ السلام په صفت باندې ډک دی. کم ځای چې ګورئ خو کتلو دپاره هم سترګو او په فکر کې فرق وي. ګوري خو ټول خلق خو په سوچ او فکر کې فرق وي. لکه امام اہل سنت اور مولانا حسن رضا خان سے امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر متعلق لکھ فرمائی، قرآن کے حواشی پہ جلالین لکھی ہے، موضوع خط عارض جانا سے نکالا. فرمائی امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ دا تفسیر جلالین دا سے لکھلا ہے دے، گویا کہ نبی علیہ السلام مخ مبارک تے قتل او دا تفسیر لکلو د سے لکھلا ہے. نو لیکن کو پورے بیانون کو پورے یو اللہ و اللہ کا رسول کلام دے، بیانون کو پورے او لیکن کو پورے فرق وی. نو ما عزتمندو چې سو وخت د الله محبوب صلی الله علیه و آله وسلم بد مذهب خلقو دشمنانو بے ادبی کړي، الله رب کریم په خپل باندې جواب ورکړي. اللہ رب کریم آیت نازل فرمائلو پورا سورت سورہ کوثر. اللہ فرمائی انا اعطیناک الکوثر، اے زما محبوبہ ما تا تا کوثر درکړو. کوثر د فعل په وزن باندې دی، لپاره د مبالغه، لپاره د زیاتوب، یعنی په هر شیز کې ته ما محبوبہ په هر چا نه زیات کړل. څنګه مې زیات کړل؟ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کے قربان تاسو تا کل پتہ ولگی دا چیز دے اللہ نبی ہم توجہ مشتا طول توجہ دے. خصائص کبرا کے دا حدیث موجود دے، تپوس کے حضرت ابو ذر غفاری چو قربان تاسو تا سوخ پتہ ولگی دا چیز تاسو دے اللہ نبی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دا دیر دا وقت خبر دے، زه مکی مکرمه په غرونو کې روانو ما په دې کې ما ته 2 فرشتې ښکاره شوې. ما نبوت اعلان نه وکړی، 2 فرشتې ښکاره شوې. یو فرشته د ځمکې او آسمان په منځ کې ودرېده، یوې فرشتې ښکته تشریف راوړو. نو د ځمکې والے فرشتې د اسمان والے فرشتې ته وې دا صاحب چې دی دا زمونږ آقا دی او دا د ټولو انبیاء سردار او ختم الرسول الله دنیا ته را لېږلی دی. وی چې دا خبرې وکړه. دویمه فرشته ورته وایي بیا خو د ده وزن کول پکار دی، مخلوق سره خلق سره د ده وزن کول پکار دی. نو الله محبوب فرمایي یوه نوراني تله یې راوړله، په هغې تلې کې زه یو طرف ته ودرولم، بل طرف ته په هغه تله کې ما سره یو بل کس ودرولو. فرمائی زه پې باندې درون شوم. بیا یې ورته وی 2 یې کوي، یو خوا زه شم بل خوا 2 کسان شو، زه پې درون شوم. بیا فرشتې ورته وی 10 یې کوي، وی چې 10 یې کړه په 10 باندې هم زه درون شوم. بیا فرشتې ورته وی 100 یې کوس، نو یو طرف ته د نوراني په لړه کې 100 کسانو، بل طرف ته زه یوازې وم، الله زه پې باندې درون کړم. بیا یې ورته وی 100 کسانو سره وتلی. فرمائی حضرت ابو ذر ته ابو ذر
یو طرف ته زر کسان بل طرف ته زوم الله زه په باندې درون کړم. بیا یې ورته وی اوس یې 10,000 کسانو سره وتلی نو یو طرف ته زه شومه او بل طرف ته 10,000 کسان په پلړه کې ودرول. فرمای الله رب کریم زه په هغه 10,000 کسانو باندې هم درونو فرمایل. الله فرمای بیا اسمان فرشتے آواز په باندې وکړو وی بس کا دا د الله هغه رسول دی که کل جهان مخلوق را غونډ کې او د په مقابله پلړه کې ودروي الله بدای بیا هم درون په باندې و فرمای. دا سه شان او مقام والنبی الله ستا او ما تر عطا کړای. نسائی شریف په 2 جلد کې صفحه نمبر 320 باندې دا حدیث موجود دی. صحابه ناس دي نبی علیہ السلام ذکر کوي. نبی علیہ السلام ورته فرمای په باندې تشریف راوړو اے صحابه اوس کوي چې راغون شي وای مونږ د الله ذکر او د ستاسو شان او عظمت بیانولو د پاره راغون شي جمع شي. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای په دې خبره تاسو قسم خوړلای شئ چې دې خبره د پاره راغون شوی. صحابه سي قربان بالکل مونږ په دې خبره باندې قسم خوړل چې مونږ د الله ذکر او د نبی علیہ السلام شان مقام بیانولو د پاره راغون شوی. نسائی شریف حدیث نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای مبارک شه زه اوس تشریف فرماو جبریل ما خواته راغی. جبریل ما ته سلام راوړی او سلام نه بعد ما ته دا عرض کو چې رب کریم فرمای چې د تا دا غلامان څه دپاره راغونډ شوي دي کم مجلس جوړ کړی دی الله رب کریم کل فرشتو تر مخه د دوی په دې مجلس باندې فخر کوي لګیا دی. کم مجلس چې دوی جوړ کړی دی کم میلاد چې دوی مناو کوي الله محبوب ذکر کوي او ستا او زما نبی خدا سے شان وال داسې مقام وال چې هر لحاظ سره امام اہل سنت فرمائی تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری اے راہ میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. سنگے حضرت عتبہ بن فرقد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلور بی بیانے وے خز خپل منځ کې زد هم زیات کوي. هر بی بی با دا ذہن و دا بے کوشش و چې زما خاوند راضی چې ما لدی بل خزینه خیسته خوشبوئی لګولی وي او زما خاوند د خوخه کې سلور خزه وي یوې قدر زیات وي دوه بیا دومره نه وي دریو دومره سلورو خو بیا بالکل قدر نه وي. خو حضرت عتبہ بن فرقد صحابی رسول دا کمالو چې کور ته برادن نشو دوی به چې څنګه خوشبوئی لګولې او د دوله خوشبوئی به الله غالبه په وګرځوله. یو ورځ سلور وړه بیبیانې ورته غونډې شوې په زمونږ خاوند مونږ دا کوشش وي مونږ هر وخت دا کوشش وي چې مونږ داسې خوشبوئی داسې پرفیوم ولګو چې تا نه مو خوشبوئی تیزه یو ته خوښه کې خو مونږ چې کله هم ولګو تاسو را دن نشئ زمونږ خوشبوئی غیبه کې دا راته ته کومه خوشبوئی لګوي اے صحابی رسول اے د الله محبوب دوست ته کومه خوشبوئی لګوي. نو ما عزت مندو حضرت عتبہ بن فرقد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته فرمای زه هیڅ خوشبوئی نه لګوم. وی دا خو کېدای نشي ته خوشبوئی نه لګه هر وخت خوشبودار معطر او مقصد خوشبوئی نه لګه وی زما معامله بل شاید څنګه دی وی زما زه بیمار شوم چې بیمار شوم په بدن میں دانې راوخته لاړم الله رسول پسې الله محبوب ته مې قربان په دې بدن میں دانې راخته دي وی محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم دا خپل لاس مبارک د سکړه سې ور اوه بے ور شوف کړل هغې نه بعد داسې ومګل او زما په بدن باندې راکاږل په خدای مې د قسم وي کومې ورځې نه چې الله محبوب ما په بدن لاس تیر کړی دی زه هېڅ خوشبوئی نه لګوم دا د محبوبه لاس برکت دی چې زما کل بدن نه خوشبوئی راځي هر لحاظ سره. امام اہل سنت فرمائی تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. ما عزت مندو دا مجموعی مسئلہ دے چې د انسان وینه هم ناپاکه دی نجس دی او د دې سکل هم حرام دی. په بدن باندې ولګي بدن ناپاک وي په کپڑے باندې ولګي کپڑا ناپاک چې څنګه پیشاب نجس ته ناپاک ته دسه هر انسان وینه هم
خو جمهور علماء په دې خبره اتفاق ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بول مبارک هم پاک تي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم وینا مبارک هم پاک ده. په کل جند کې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم سلورو کسانو وینس کړي ده. حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت مالک بن سنان، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل صحابی دے. دے سلورو کسانو دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وینس کلے دا سنگ اس کلے دا. حضرت مالک بن سنان متعلق راضی حدیث شریف تے احد چکل جنگ کے دو نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا غاخ مبارک کے غش ہے وہ لگے دو آغا غشی چکمے کڑے وے پا کہ آغا نبی علیہ السلام پا دے غاخون مبارکو کے گیر شوے. نو حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ دا سے مینا محبت صحابہ کڑے دے. نبی علیہ السلام پا خلے مبارک باندے خپلا خلق کے خواہ پا غاخونو باندے آغا کڑے را باسلے تر دے پورے چھ ایوے کڑے را کاگلو سارا یو غاخ مات شو. اس چھ غاخ مات شی اول زاو بل پس تاوس تخپت غاخ سمرا درد دے چاہتا نزدے نورزو خونا و اللہ محبوب تا تکلیف رسید لائے دے زبطر وقت کلا رشم چھ دا بلا کڑا میں باسلی نوی پا بلے کڑے باندے وہ لگے دو چھ بلا کڑے باسلا بل غاخے پہ باندے مات شلو خو پرینو خو دوارا کڑے ہو باسلے. حضرت مالک بن سنان فرمائی پا دے ورز میں اللہ نبی دم روینا میں وسکلا فرمائی چھ شنڈ مبارک میں پر راکاگلو باندے سپینا کڑا پا دے کنارے باندے فرمائی اللہ محبوب صحابہ رغنڈ کر اے صحابو کتاسو جہنم نا بری سڑائے قتل گوڑے. نو حضرت مالک بن سنان تا گورے اللہ رب کریم دوزخ پد باندے حرام کڑائے دے سش ہے اللہ نبی بھی نے وسکلا. حضرت عبداللہ ابن زبیر سنگ وسکلا نبی علیہ السلام پچھنا اورتوائی حجامہ چھ مونگ خلق اورتوائی حجامہ نبی علیہ السلام کڑے وا نو پیو لوخی کے وینے پرتے وے اکم بدن نچے ناپاک وینے اوباسی بیماری بے دا سنت تے دے سر انسان بدن تا بیماری ندن نکی حجامہ سنت تے پخوا بطول خلقو کولا دی سر بیماریاں بدن تا ندن نکی گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجامہ کڑے وا نو ما تیو فرمال چھ دلتا پا دے لوخی کے وینے پرتی دی وائخلا عبداللہ بن زبیر پا دا سے زیبان دے واچاو چاہ نظر پہ پرینو سی. فرمائی ما اوچت کرلو لگتیم بعد مانا بیاتا پوس کے چھ صدے وکڑا میں قربان دا سے چیرتا زائے میں ورطا پیدا نکڑو دا سے زائے میں ورطا پیدا نکڑو چھ ما آغا پہ باندے دے تاسو وینا پہ غزار کڑے ہو قربان وہ میں اسکلو. نبی علیہ السلام خفان شو نبی علیہ السلام دانو ورسی چیر سوک دے انسانانو وین اس کی نبی علیہ السلام ورطا وہ خاندل او نبی علیہ السلام ورطا وہ فرمائل اے عبداللہ گویا کہ تاخ پلا خیٹا جہنم اور باندے حرام اکڑلا. چھ نبی علیہ السلام وین مبارک ہے اسکلا وین اللہ سکے نبی علیہ السلام بول مبارک. نبی علیہ السلام دو منزے وے ایوے نمو برکت ام ایمن بلے نمو برکت ام یوسف او دوارو دے نبی علیہ السلام بول مبارک سکلی دی او برکت ام ایمن با نبی علیہ السلام دیر زیاد خدمت کولو دیر زیاد خدمت پہ کولو. یورز نبی علیہ السلام ورطا فرمائی زما کٹ لاندے سپرات دی دا واخلا پا دا سی زیبان دے کیک دا چاہ نظر پہ باندے پرینوزی لکٹیم بعد تا پوستے اکڑو اے ام ایمن صد اکڑو وی قربان زو گرزدم خو چرت دا سے مناسب زہر تا پیدا نشو مخو کسوک ملاد کے کہنے یارا بس دی خدا نبی علیہ السلام بس ذکر کے بل کار نشتا ہے و خدای بندہ اللہ خو توحید خو یہودیان ہم منیم مشرکان ہم بت چا سجدہ کہ اگا خلق ہم وی اوپر والا خبر خطولا پر رسالت کی نخط دا رسالت نہ انکار کے سوک نبی علیہ السلام سر بل نبی برابر گرزے کا دیانے اصل خبر خدا دے نمائی عزت مندو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورطا فرمائی صد اکڑو وی قربان دا سے مناسب زہر آتا پیدا نشو نو وہ مسکل. راوی فرمائی نبی علیہ السلام دمرا وخاندل
چې دغه دواحق ورته وایي دې غاښونو ته، دې ثنای علیا، ثنای سفلا، بیا رباعیات، بیا انیاب. دا تیز غاښ چې دی ته انیاب وایي. دې پسې چې کوم غاښ دی دی ته دواحق وایي. دا څلور واړه غاښونه، یو ښکته یو بره یو خوا بل خوا، دې ته دواحق وایي. نبی علیه السلام دومره وخندل چې دواحق غاښونه ښکاره شو او ورته ویې فرمایل ورځه ای ام ایمن، اللہ رب کریم ستا بدن له هرې بیمارۍ نه پاک کړو، مرګ نه علاوه بله بیماري ستا بدن ته نه دننه کېږي. راوی فرمای ام ایمن عمر تیر کړو خو په کل عمر کې دی بیماره نه شوه سوا د هغه چې دی ته مرګ تکلیف کم راورسېد. داسې د نبی علیه الصلاة والسلام صحابه الله محبوب سره مینه، الله محبوب سره محبت. نو ما عزتمندو قدرمندو مونږ ته پکار ده. علامہ اقبال فرمائی زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم خدا لا الہ الا اللہ. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اس میں ہو کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، سب کچھ نامکمل ہے. شیطان ډیر عبادت وکړ، جنت کې دومره ځای نه دی پرېښودی، خو صرف الله حکم اسجد لآدم، آدم ته سجده وکړه. نو څه وکړه؟ انکار یې وکړه. وی خلقتنی من النار و خلقته من الطین، زه دې له اوره پیدا کړم، اور برخیږي او دی دې له خاورې پیدا کړه، زه به ته سجده کوم. تفاسیر لیکي وی نه کړه، خو یو وخت په داسې راځي چې الله رب کریم به اسرائیل علیہ السلام تو فرمائی شیطان ونیسه روح قبض کا، نو شیطان به په کل جهان کې منډه وهي. حضرت جبریل امین به عرض کې مولا دا خو لمانه په زور کې تیز دی. رب کریم به فرمائی دا ابلیس دی، د پسې د مماثلت شي زه پیدا کوم. نو الله به دوه سپي پسې ولګي، شیطان مخ کې هغه ورپسې. شیطان چې کم ځګي کې سیدنا آدم صفی الله علی نبینا علیه الصلاۃ والسلام قبر مبارک ته اکه ځګي باندې به سجده ولګوي. الله رب کریم ورته فرمای په ژوندانه دی نه ورته کولوس مرګ تر باندې وکړه لکن. وما عزت مندو قدرم اصل خبر سے شاید دا محبت خبر دے، محبت خبر دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر محبت. بخاری شریف حدیث تے، بخاری شریف سویبیہ دا دا ابو لہب نبی علیہ السلام میرا نائے ترہم او انتہائی غٹ دشمن و ابو لہب دے نبی علیہ السلام غٹ دشمن و روزانه به منصوبه وي. خزه ام جمیل داسې بدبخت خزه وا چې په خپل بزنګل تطلا او ګډۍ به راوړه او داسې ګډۍ داسې لرګي به راوړه چې په یوه کې به خړیر ازغیو. نبی علیہ السلام ته تکلیف ورسولو لپاره او د دې مرګ بیا څنګه وشو؟ دا ګډۍ په سر باندې وا راخیستې وا، یوې تیږې باندې کې خو ټیکې ولګول او پړه یې مړی کېو. بس اللہ رب کریم جبریل تو فرمائل وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. اللہ جبریل تو فرمائل دے گیڑے تا دکا ورکا چا دکا ورکڑلا اگا اخوا لاڑا پڑا دے مرائی تا فیٹ شولو دے سر دے حلاکا شوا. دومرا انتہائی بغض بے لرلو نبی علیہ السلام سرا. خو بخاری حدیث تے چا مرگ نبادا کور والو پا خوبو قتلو. بعضی روایت حضرت عباس رضی اللہ تعالی ذکر کرا دے صدر سرا وشو دی وای ستاسو نه جدائی نه بعد یوه لمحه مې سکون نه دی پیدا کړی. بخاری قرآن نه بعد دویمه درجه د بخاری دی. خو الا لیل الاثنین و یوم الاثنین فیسقی باصبعیه، فرمائی مگر نبی علیہ الصلاۃ والسلام متعلق دا خبر دی وی ما ته د پیر په شپې او د پیر په ورځ د ګل په شپې او د ګل په ورځ ما دې ګوتې نه دې صبابې نه ما ته یخې اوبه راکولی کېږي. وی دا له وجه نه څه له وجه نه؟ وی نور نه یم خبر، نور نه یم خبر. خو کله چې عبدالله په کور کې محمد پیدا شو صلی الله علیه و آله وسلم، ما خواته زما منځ سویبیه راغه ما ته وی زما آقا عبدالله په کور کې نن یتیم بچای محمد پیدا شوی دی. وی زه خوشحال شوم او داسې مې په دې ګوتې اشاره ورته وکړه چې ورځه بیا ته ازاده یې. ما ته معلومیږي چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام د ولادت په خوشحالۍ باندې په ما باندې رب کریم دا انعام وکړو او د پیر په شپه او پیر په ورځ ما ته دې ګوتې نه اوبه میلاویږي. نو امام زرقانی مواہب لدنیا بخاری پشرہ کے فرمائی فما بال حال المسلم، پس حال بوی دا مسلمان دا کافر دے نیمانی او منز ازاد کر دل وجه چورارہ میں پیدا شو او فرمائی مونگ مسلمان خوی منو او دل وجه نبی علیہ السلام میلاد مناوکو دانوی چا عبداللہ زوی پیدا شو مونگ وایو ختم الرسول اللہ دنیا تراولے گلو.
واذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. خلق بخپل ژوندۍ لونه خخولې، ژوندۍ لونه وخخولې، په منډۍ کې به ښځو سړو د زناورو په شان سودا کې ده. بس دا محبوب چې دنیا ته راغی خلکو ته انسانیت وښودلو. مونږ خو په دې وجه سره میلاد مناو کو چې کچیرته الله محبوب نه وای لولاک لما خلقت الافلاک. الله فرمایي حدیث قدسی د ما به اسمانونه ځمکې نه پیدا کړي. لولاک لما اظهرت ربوبیه، ای زما محبوب ما به خپل ځان هم چاته نه وښیلی. مونږ خو دې له وجې نه میلاد مناو کو. نو هر مسلمان ته پکار ده چې حسب توفیق د نبی علیه السلام پر راتګ باندې خوشحالي مناو کی، د رب شکر ادا کی. په کل عالم کې نبی علیه السلام میلاد مناویږي. نو ان شاء الله العزیز زمونږ فیضان مدینه کې به اتوار په ورځ 11 بجې اجتماعي ذکرونات پروګرام به وي او 2 بجې به له دې ځای نه جلوس وځي. تاسو ټول په دې کې شرکت وکړئ. نبی علیه السلام د ولادت خوشحالۍ په وجه سره نوې جامې نوې استری شوې جامې، منځلې جامې، خوشبوی ولګوئ، سترګې تورې کړئ او عطر ولګوئ. بهترین انداز کې پلاس کې تسبیح وي، کاؤنټر وي، درود شریف وایي، سړی په جلوس کې شرکت وکړي. انشاءالله دا تک به هم ستا دپاره الله د جنت ذریعه وګرځوي. خامخا شرکت وکړئ پکې، ضرور به ضرور شرکت وکړئ. دا د نبی علیه السلام د ولادت ورځ دی او دا د مدینې د صحابه کرامو سنت دی چې کله نبی علیه السلام مکې نه مدینې ته هجرت کولو، صحابه څوک په بوټو ختلي، څوک په کوټو باندې ورته ولاړ دي، نر او ښځې څه وایي؟ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع. فرمای الله په مونږ باندې 14 سپوږمۍ راپورته کړه د مکې مکرمې د غرونو له منځ نه. فرمای وجب الشکر علینا ما دعا لله دا. صحابه فرمای په مونږ باندې د الله شکر ادا کول واجب شو. ولې؟ چې الله طرف ته بلون کې مونږ خواته راغی، الله طرف ته بلون کې مونږ خواته راغی. کدا نبی علیه السلام نه وی الله دې نه کې مونږ بچرته بوتانو ته سجدې کولې. رب کریم دې مونږ ته په دې خپل ایمان باندې استقامت را نصیب کې. ان شاء الله جلوس به پیغه کې هم شرکت وکړي، دې لپاره چنده حکم هم کوي، پیغه کې هم تعاون وکړي. الله رب کریم دې مونږ ته عمل توفیق را نصیب کی. آمین بجاه النبی الامین صلی الله علیه و آله وسلم. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. یا رب کریم پروردگار عالم مولا